بسم الله الرحمن الرحیم. عضوی مرکبونه موږ په دوو برخو باندې ویشلی شو، په دوی لوی برخو باندې. یو ته موږ الیفاتیک یو او بل ته اروماتیک. الیفاتیک دا د الیفاس نه وتې، الیفاتیک چې دی دا د الیفاس نه وتې. او الیفاس مطلب دی فٹی، فیٹی، شحمی، وازګه. ندی لومړنی مرکبات شاید چې شحم غوندې خاصیت یې درلود، نو دې وجنه هغې ته الیفاتیک ویل شوي. او دغه الیفاتیک مرکبات بیا موږ سره په دوو برخو ویشلی شو، چې خلاص زنځیر او کړیز یا بد زنځیر والا بند، اوپن چین الیپیټیک او سایکلیک چین الیپیټیک. نو خلاص زنځیر کې موږ جنرلی عام طور پر باندې موږ الکان اخلو، الکان او یا الکین، الکان شو، الکین شو او الکاین شو. الکانس کې کاربن کاربن ترمنځ یو غونی اړیکه ای، او الکین کې کم از کم کاربن کاربن ترمنځ یو دو غونی اړیکه ای، او په الکاینس کې کاربن کاربن ترمنځ درې غونی اړیکه ای. او کړیز الیفاتیک مرکبات چې موږ سره کړی جوړه کړي، یعنی الکان، الکین، الکاینی، خو دوی څه جوړ کړی؟ مثلا کړی جوړه کړي، اولنی او اخرنی کاربن ټرمینل کاربنونه چې دي، اخری سرونو کې چې کوم کاربنونه هغه یو ځای شي او کړی جوړه کړي، لکه سایکلو پروپان، سایکلو بیوټان، صحیح ده، سایکلو پینټان مثلا، سایکلو پینټان دی، او مثلا سایکلو هیکسین، سایکلو هیکسان، هیکزین، هیکزاډاین، سایکلو پروپان دی. دا مثلا کدی که زه یو اړیکه زیاته کما، یو ډبل بانډ زیات کما، زه یو ډبل بانډ ما زیات کما، دا سایکلو پروپین شو. کدی که دوه دوګونی اړیکه زه زیات کما، نو بیوټاډاین شو، سایکلو بیوټاډاین. او همدارنګې دا پینټاډاین شو، دا یو اړیکه چې دي کې سایکلو هیکزین، دا سایکلو هیکزاین دی، صحیح ده، نو کړیز دی. بل قسم چې ما سره دی هغه اروماتیک دی. عضوي مرکبات بله برخه چې ده هغه اروماتیک دی. اروماتیک د اروما نه اخیستل شوی، اروما مطلب نه بوی لرونکی بوی. نو لومړی مرکبات چې کوم دوی لاسته راوړو، هغوی بوی کو، بوی ورسره بوی درلودو، نو دې وجې نه هغې مرکبات ته اروماتیک وویل شو. خو اوس د بوی څه اهمیت نشته دی، یو کېدای شي یو مرکب بوی ونه لري، کېدای شي اروماتیک، او کېدای شي بوی ولري اروماتیک نه، دا هم امکان شته دی. نو اروماتیک مرکبات بیا موږ چاته یو اروماتیک مرکبات بنزین او هغه مرکبات چې کیمیایي خواص یې د بنزین سره یو شان وي، د بنزین په شان وي. بنزین او هغه مرکبات چې کیمیایي خواص یې د بنزین په شان وي، هغې مرکبات ته موږ اروماتیک مرکبات یو. د اروماتیک خواص څه شی دی؟ اروماتیک خواص هغه خواص د بنزین دي چې هغه د الیفاتیک مرکبون څخه یې ځانګړی کوي. مثال په توګه موږ واخلو، بنزین د اوبلن پوټاشیم پرمنګینیټ سره تعامل نه کوي. بنزین د اوبلن پوټاشیم پرمنګینیټ سره تعامل نه کوي، حالانکه الکین او الکاین کوي.
همدارنګه برومین کاربن ټیټراکلورایډ کې الکین الکاین تعامل کوي. الکین او الکاین چې برومین کاربن ټیټراکلورایډ سره یو ځای کې تعامل سره کوي. د برومین اوبه د منځ وړي او دا دوګونې اړیکې پیژندو لپاره یو ښه تشخیصي ټیسټ دی. خو بینزین چې دی د برومین سره چې کاربن ټیټراکلورایډ کې تعامل سره نه کوي. بینزین چې های ټمپریچر او های پریشر نه وي، زیات فشار او زیات تودوخه درجه نه وي، د هغې هایدروجنیشن نه کیږي. لوړ فشار او لوړه تودوخه درجه به استعمالوي نو هلته د بینزین هایدروجنیشن کولی شي، ایچ ټو سره یو ځای کولی شي. او د برومینیشن دپاره بینزین دپاره پکار چې کتلس نه استفاده وکړي. نو دا ځینې خواص چې بینزین لري، خو الکین او الکاین دا خواص نه لري. نو دغه ځانګړتیاوې چې دا لري نو دا اروماتیک خواص دی. ان یوژوال سټیبیلیټي، بینزین انتهایي غیر مجبور دی او سره د دې دا انتهایي ثابت کمپاؤنډ دی، ډېر زیات ثبات لري. نو دغه خاصیت چې دی دا بینزین کې دی، او هغه مرکبات چې دغه خاصیت لري نو هغه به اروماتیک وي. بینزین ځانګړې کړۍ لري، په سایکلو هیگزانم کړۍ لري، سایکلو هیگزانم کړۍ لري، سایکلو هیگزینم کړۍ لري، سایکلو هیگزاډائین کانجوګیټډم کړۍ لري. دا دوه مرکبات ما یاد کړل. خو کوم ثبات چې په بینزین کې دی، کوم ثبات چې په بینزین کې دی، هغه ثبات په سایکلو هیگزین او سایکلو هیگزاډائین کې نشته. نو بینزین سپیشل رینګ لري، ځانګړې رینګ لري. نو هغه ټول کړیز مرکبات چې خواص یې د بینزین په شان وي، کیمیایي خواص، نو هغه مرکبات ته موږ څه یو، هغې ته موږ اروماتیک یو.